Bueno. خصوصاً ولدا تبکار آسان چھ کہ دیشی دد خپل پن والا خلق دین پری دی دبانے و بیم محنت کے خپل کوشش کو گئی گلی تبلیغ کی لاڑو نہ دیوا اغا سیم مال را کہ اغا سیم سیم کی کنے سیم مال رو با سن نہیں جامات کا اغا سیم مال را سیم دین اوکا اوکا او با سن مال را کہ اغا مات ادی ویڑی تو کھائے درس یہ سب کو میں ونی اغا کو تا شاکر اشتا کنا ماشاء اللہ چابی بس خوشحالی نے نور امبیری خود فوجی کا ٹھنگ مجھے ہوتا ہے بے وہ ساری زمان رہا تھا تقریب پریبانی آپ نم نم خوٹ کے نوولی بے بس منگ اخری تو خوشی داشتا اخری مان وہ اسم دلو بائی سابر ابراہیم آسیم بویری پیرا ہو ہر سپا کے دل آورا ہر سپا کے دل کارو شو محنت خوشحالی اگر یہ چرتا سفر کے روانی ہو پلا رہے ہو زنگل کی دے استفانی دے دمکہ یا وقت دمکہ دننا ساروے روک شیئر دے چکم دو اور لئی دغا دے اور دے پریشان شروع کرسی اور راشی پیڑڑ ہو یا ونی دے چکم اسے لکم مر کے انتظاری سلو رو میاش وی رادہ ٹولو دے ایماندارو اللہ ہم کلمان خوشا لگا اچانک چی دے نو دے اسے لکم مر پہ انتظار بانی اور چی دے را پاس یا غصور لئی سر افات و لاری عمر جدا کا سارے خوشاری جماعت رجون ذریعہ میں لو سر دین سے وہ اللہ دے بندہ کو توبہ خوشاری دے مال راضی او زما بلکہ واقعی مسلمان لا اللہ دے خستہ حسن او شکل او کلا جدا شریعت مناسب
برابر شي کنه نو بیا بیا دې کې ځان له یو سکون دی دا اسلامي چهره نه ده دا ځان له یو داسې لچک دی په دې کې یو دې نه بار دنیا مونږ ته پته نه لګي غیر مسلم ته دې احساس کیږي ځکه هغه ته هغه ته دا نعمت شته دی نو خیال کا نہ کرتی دینا میں آ رہی ہے تو یہ وغم کار کی گئے سب مراد سے ڈائریکٹ ڈی پی ہو جوڑ کو ماحول کے بے ان خلیچ گیا نور خلے کے بے نفری معاشرے نفری ماشاء اللہ داغا چہرہ داغا دمر دمر گرا قبول میں بادام خوی کبول بو متاغلی اخوشی دختار کنا کرا آو کانا مورو کی باش بلا سبالا چشمیلا سبا گرپانا بخوا بلا روانہ سر دفتر کے ادھر ڈسپلے ڈی کم جمع کرا رہے ہیں سر کو دفتر کی دیکھ رہی ہوں تو والا کیا بولے سیدھے رشتے کے مغلیا ماشاء اللہ اس بڑا بڑا پیمانے سرنگا فائن کا استخ کر رہا خود یہ لوگ گرازی ہو رہے ہیں او یو پڑے دو بولے بولے شاہی دل کو گورا سر
دغه الیکشن ته درومه بس دا حاجی ته به منځ ته برکت ته ونه دا وی خواري زیرا خو دې ما دا مې فور کې و زیرا راځي چې دا لاله مو مړي راځي دې کې غزا ده انشاءاللہ.